د عدل او انصاف د ناکړدو ته حیرانېږم د عدل او انصاف د ناکړدو ته حیرانېږم د جرم او سزا د فلسفیانو نه بوږنېږم د وخت د مشاهدې نه د ګیدړ غوندې ترهېږم د ځان د ښکلو ښکلو تصویرونو نه یریږم د عقل په بازار کې په پیسه باندې خرڅېږم چې دا حال وي ملګرو زه به نه لیونی کېږم دا مونږ پکې آخر په کم یو جرم زنداني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو انسان د بارودونو په ډیري کې ورخښېږي لوګی د سوو غوښو د نړۍ نه چاپېریږي د امن خورونکي ټول د لوږې نه مړه کېږي د بم په جوړونکو انعامونه تقسیمیږي بې کچه بې حسي ده احساسونه بربادیږي په زهر و باخر د سړي څه تنده ماتیږي په اور کې ستي څو کاله بېوسه جاپاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو د ښو بدو تمیز دی ختم شوی په دنیا کې خپل ځان پسې لټون کوو د زرو په پړقا کې اثر چې پاتې نشولو د هیچ چا په دعا کې د خپلو باباګانو نښې وګورم په چا کې حقدار په ځمکه خښ دي خو سوچونه په خلا کې یو کارم پاتې نشو په پرده کې په حیا کې په سترګو د هر چا پورې رانجه سلیماني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو ګریوان د استاد سیرې په منګل د شاګردانو سرې وینې د شاګرد دي په لمن د استادانو پخوا به پاړوګانو د لړمو د مارانو دم نشته په دنیا د زهرجنو انسانانو چې ګورم په پیسو پسې ناجوړه طبیبانو لګیا دي رنځوران کوي علاج د رنځورانو په 1400 کاله پسې بیرته ارماني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو عصمت د پیغلو جنو په کوڅه کوڅه نیلام شو ډوډۍ پسې اوتر ګرځي انسان څومره ناکام شو د زرو غړوندی پروت په غاړه کې غلام شو په خپله باندې ښکار شولو ښکاري شولو او دام شو د خپل انسانیت په نامه څو ځله بدنام شو د مینې زیلې غوڅې شوې نفرت چاپېره عام شو مرګي به په ځان راولو ښه سم به پیریاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو چې شپه ورځې اخته په شواخون کې د خپل کار دي حیران به شې چې دا خلک په هر وطن کې خوار دي خوشبخته په مړه ګېډه د هضم په رفتار دي بدبخته په خیمو کې د ډوډۍ په انتظار دي رزیل کره ډیری دي انبارونه دي خروار دي اصیل او شریفان لکه د سپي د لکۍ خوار دي د خلکو دا سوچونه دومره ولې شیطاني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو چاپېره په دنیا کې د ښایست رنګونه غواړم تر هغې به د خدایه روزانه په در کې جاړم انسان یم خو بل انسان د سپي په شانې داړم دا غوښې ژوند زه نور لیدی نشم لاړم د وینو د سیلاب نه مخکې خپله کډه نغاړم د درد د ډېر شدت نه د څاروي په شانتې ناړم په منځ کې د ډنګرو مې خویونه حیواني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو اوتر کړمه د وخت تورې بلا ویل پکار دي اوتر کړمه د وخت تورې بلا ویل پکار دي زړګی مې ډک دی نه راځي ژړا ویل پکار دي دې ټولو ثوابونو ته ګناه ویل پکار دي چاپېره تورتمونو ته رڼا ویل پکار دي دروغ په دې صدۍ کې خامخا ویل پکار دي خو ما ته خپل ضمیر وایي رښتیا ویل پکار دي بیا خیر که په رښتیاو کې بې کچه تاواني شو راځئ ملګرو ټول به په شریکه لیوني شو